هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. وذروا ظاهر الإثم وباطنا، أو بريد إخكار قنا أو بطا قنا. وس په دې چې د مشرکان او بل کار باندې هم الله رات کوي، هغه به طواف کوو، لګړ طواف به کوو، او دا به وي چې الله د کور نه څوک طواف کوي او د بهر نه راغلی نو دې به لازم کپړې وباسي، او کپړې به له څوک ورکوي؟ حرم والا بوله ورکوي. حرم کې اوسېدونکي چې کوم خلک دي دغو نه دې کپړې واخلې به صحیح ده، او که دغو سره کپړې نه یا خلق ډیر شي نو بیا به لغړ طواف کوي. نو د قشم به دوی لږي یو ښځې او سړي ناشنا عقل ده، هغوی دا به هغوی ته عبادت ښکارېدو چې دا لغړ لږي. انشاءالله دا مسله به هم په ننني درس کې راشي چې د بې ایمانۍ یو نښه دا ده چې لباس د حیا او لباس د تقوا ورکش راویش. ان شاء الله چې څنګه شیطان په دې خوشاله شو چې د آدم علیه السلام او د بی بی حوا عورت ښکاره شو، په دې باندې شیطان ډېر سخت خوشاله شو او غوښتم ده. نو دې مشرکینو به هم دا کار کو، زیناګانې به یې کولې پټې پټې. نو الله منع کړو چې یو خو به دغه تاسو چې لغړ توافونه کوي دا یو ګناه ده، ښکاره ده به پرېږدئ. دویم که ښکاره زیناګانې دي هغه به هم پرېږدئ، که پټې زیناګانې دي هغه به هم پرېږدئ. او یا مطلب دا شو چې ظاهر الاثم ښکاره ګناه، که هر ګناه ده باطن او پټه ګناه چې هر ګناه ده. دې کې زموږ دپاره هم نصیحت دی چې د ځان نه تقوادار جوړ کړي د خلکو په مخ کې، او ظاهري ګناهونه نه کوي، دا پټ ګناهونه هم پرېږدئ. که نه پلانی صاحب ناستې به تسبیح په لاس کې نیولې، استغفر الله لا اله الا الله، دا بیا چې څوک نه وي نه چې کومه ګناه یې مخې ته راځي، نشې تماشې، فحاشي په انټرنیټ کې، پردو ځانو سره خبرې، چې څه وکړو؟ ځکه چې هلته یو الله دې ته ګوري او د ده په نظرونو کې د مخلوق مقام ډېر. الله وی که گناه کاره ده و که پوٹه ده بپریدی ده ایمان تقاضه ده. ان الذين يكسبون الاثم يقينا كسان چې کوي ګناه لرا سيجزون بما كانوا يقترفون، زر د چې سزا بور کړی شي دوی ته په سبب دا کارونو چې دوی به کول. ولا تاكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه، او مخری دا غسارونه چې یاد نکړی شي باغې باندې نوم د الله. و انه لفسق، او یقینا دا خوراک نه فرمانی د الله ده. دا اعتراض دی مکی مشرکینو ته مجوسو خولو، وی تاسو دې مسلمانانو نه تپوسو کې چې دا څه وجه ده چې الله یو ساروی مړ کی نو تاسو ته حرام وای، او چې تاسو یې مړ کی نو بیا ته څه وای؟ بیا ته حلال وای. دوی باندې اعتراض وکړي کنه؟ نو دا الله دا مړ کول غوره دي، او کدی مخلوق دا مړ کول غوره دي؟ داسې خطرناک او رنگینه خبره وته وکړه. خیر الله وی زخرف القول، خیسته کړی شي خبر ده، او څومره رنگینه خبره ده چې الله یې مړ کړي ولې نه خوري، او چې تاسو یې مړ کړئ بیا خوري؟ یو ساروی دی مردار شو، الله مړ کړی. نو د الله دا مړ کول غوره دي که نه؟ تاسو چې مړ کړو دا غوره دي. نو جواب د هغې دا وشو چې دا کوم کار چې تاسو کوئ دام الله تاسو ته ویلی دی،
دا اشكال ختم شو چې لام له کول غوړی دي که ساسو لام له کول غوړی دي به زمو خو به کیسه کار نشتی یا کم چې من کو دام د الله په حکم سره کو دا طریقه د الله خو خدا دا کار د الله خو وخت ذکر الله دا خبر وکړه وان الشياطين ليوحون الى اوليائهم او يقينا شيطانا خامخا وسوسيه چې دوستان خپلوتا ليجادلوكم ندير پانا چې جګړو کې ستاسو سره وين طعتمهم او کتا شتا بيداري وکړه داوي انكم لمشركون يقينا تاسو بخامخا مشركان واستدين بعد الله سبحانه وتعالى المؤمن والمشرك بمنز كي فرق بياني او دي فرق تسوچ کوي د مؤمن او د کافر په منځ کې فرق د دیندار او د بی دین په منځ کې فرق او من کان میت ایا غسوک چی مړ فاحیینا بس ژوندې کو منګه وجعلنا له نورا او ګرځو دا غد فررنا يمشي به في الناس چې ګرځي باغې سره په خلکو کې کمن مثلو فی الظلمات په شان دغه چا کېدی شي چې هغه په تیارو کې لیس بخارج منا نه دی وتونکی د هغې نه الله وي دا دواړه یو شان کېدی شي یو سړی دی مړو الله رجوندیکو بس یعنی توحید و توخو رنا د دین رنا د قران او حدیث ول الله ورکړ وجعلنا له نورا الله ول رنا ورکړ يمشي به في الناس دخل کو منس کی گرز رنا وسره د علم رنا د ایمان رنا اې دې داګه چې پوښتنه کیدی شي چې اگر ټول په تیرو کې پروتي مړ دې ځکه چې الله نه لري کېده دم یو مرګ دی مشرک حالات هغه دغه دي چې دې پرې تیرو کې ډوب پروت دی هغه نه راوته نشي الله سبحانه وتعالى دې موږ ته دغه رڼا نصیب کړي او الله سبحانه وتعالى چېرته موږ تیرو ته نه اچي كذلك زين للكافرين ما كانوا يعلمون دغشان خستکړې شه د کافرانو ته هغه عمل چې وی کوي اوس بل خبره کله نه کله انسان حق بیانې نو د کلی مشران را پاس لکه سې چلې وی د کلی نه وباسي بل نه چې جیل ته بوزي وی وای د باطل پرسو سره ګورې د قیصود د لعلی وی بس حکومت ته وای جیل ته واچوي مړ کوي کورلو سيزي وی شړې د داغ سړي خبرې دي چې هغه سره دلیل نه وي له چا سره چې دلیل دي خبره د څه ضرورت ده چې جیل ته ودی واچو مو حکومت ته به وای مو کلی نه ودی وباس ولې کلی نه وباس کلی نه ولې وباسي د ټول کلی په مخ کې وشرمو دلیل وته خو خبره ختمه شو په جمعات کې کینو د کلی په جمعات کې راشرو سره خبرې ایسته او زما د خبرې د ټول کلی په مخ کې ټول مشران په مخ کې د دلایل خو چې ته گمراه یې بس دیو شرمې د نن نه بعد به دې خبرې نه کوي خو چې ته د کلی نه وباسي بغیر د دې نه چې ته د دلیل خو به خپل خبره نو د دلیل له بده باندې جتا سره سینشتي زګر ته دې دې کلی نه وباسي د دلیل مقابله نشي کول وی بس فرعون چې کله د موسی علیه السلام د دلایل ووریدو کنه غلې ناس موسی علیه السلام خپل خبره خدمت کړه خلکو یې وسمه فرعون غټ دلایل پیش کړي چې زه الله يم وی ذرونی اقتل موسی ما پرې دې زه دې وژنم وژنې سره سره وژنې دلایل وته خو دا هغه دلی خبرو جواب وکړه چې موسی ستاده خبرې غلطی دي زده کار کوم زه به سیدا د خلک چې کوم ولاړ دي ته دوی په دې خبره باندې پوهه کا چې لیدل خبره غلط هغه ډایره کوي پرې
زي وجهي. طب ايش كنت تسوي؟ لاجعلنك من المسجونين. موسى نور غلش يقول جيلت لي اجوبه ايش خبر ايش جيلت اجي. ابراهيم عليه السلام قوم سجل ابراهيم عليه السلام سر اغو تو يدغ بوتان دي خبر دي كي توصل طب وستو كي جلا ما تكلي راوي ان شاء الله ده براشي بسوره انبياء كي دغته كتو ابراهيم عليه السلام وي خدت پتل جي دي خبر ني شي كولا خولا كتو ده خبر من سر كي ناغوي هاي هاي افسوس ته پتا جي تا وست پتل جي خبر ني شي كولم بيو ته سنه پراتي ورته گزار كي وي خا دا سره وی ورت گزار کی گور نور فساد دته جوړی دا خبر شو چې ورت گزار کی دا غدری خبرو موټور جواب کوي چې ته چې دا وی چې زمونږ د بوتان خبرې نشي کوله منګه دې ثابتو چې دوی خبرې کولې شي راول کی دی ابراهیم علی السلام چرته واچو ورت گزار دا لري په تل پروسو طریقه جیل ته بدی واچو مړ بدی کوو بدنام بدی کی دا غټه حربت ده باطل پرس سره جتاب بدنامی زکه چې بدنامول سره د عوام زونه بستانه تورش کله وبتا باندې یو بوهتان ولګي کله وبتا باندې بل بوهتان ولګي د دا چل کړي ده د دغه چل کړي ده د دې شي کړي دي نو ته به حیران شې دې باطل پرس دغه کار دي دا پروپاګاندی و جوړي دا دروغ و جوړي تب بدنامی والله سبحانه وتعالى دلوز كره دي والله متم نوره چلا بدري قران او ده حديث او ده دين درنا ده بر دنيا هر گډ گډ تا ایسے ندي جي الله ده خبره کي وكذلك جعلنا او ده شان گرزولي دي منگا في كل قريه بهر كليكي اكابر مجرميها مشران مجرمان داغي ليمكروا فيها ددير برا تشل ولوكي حق بخلاف وما يمكرون الا بانفسهم او تشلنا كيدي مغر بخبلو زانونو وما يشعرون ونبويجي اما كيف مشركين كوريد بن مغيرة ابدا خبرك ولا رسول صلى الله عليه وسلم د پیغمبري ستاریشته کنه نو موږ د ډیر حقدار یو چې زه په عمر کې ملو یم او مالدار یم دا شنه ابو جهل بم دا خبره کوله الله سبحانه وتعالى دوی به خبر راتک و اذا جاءتهم آية او کله چې راشي دوی ته ونخه قالوا ويدي لن نؤمن هجر ايمان نرول منغا حتى نؤتى مثل ما اوتي رسل الله تردي جراكلي شي منت بشان داغي چي وركلي شي دي رسولان دلاتا الله اعلم حيث يجعل رسالته الله خفي جنيا غزي چي گرزي باغي كي پیغام خبل لقد الله كاردي سوق غركي وكم زي غركي سيصيب الذين اجرموا صغار عند الله زردتي وبرس يا كسانو تاتي جرمي كريدي زلت بنز الله وعذاب شديد وعذاب سخت بما كانوا يمكرون فسبب ددي جديبا مكرنا يا تشلون جولول فمن يريد الله ان يهديه بچان رچی وغواڑی اللہ چی ہدایتو کیا غتا یشرح صدره للإسلام نکولاو کی سیند آغا اسلام تا در اللہ سبحانه وتعالی توفیق دے چی اللہ سبحانه وتعالی چا سینه کولاو کی حق تا اللہ سبحانه وتعالی زمان دا سینه حق تا کولاو کی ومن یرد ان یضلہ او چان رچی وغواڑی چی گمرا کیا غا يجعل صدره ضيقا حرجا نوغر زي سينا داغا تنگ دير تنگا كأنما يصعد في السماء لك ديچي بزور خيجي برا في السماء سماء المنبرا يعني سينا دير تنگش او دمر غسشي لك يوسريچي اسمان تخيجي نسمر زور بكي ندغه شان په دبرې دا حق بدلېږي اول تر په دې سړی غسینه کول او شوی دا حق
دي تر بتاع السينه دومره تنگه شوی ده لکه سړی چې زور لګی د دې لپاره چې اسمان ته بره خوېږي. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون درشان قرزي اللا بليتي باغ سانو چيمان نرولي. عبد الله بن عباس ويدي جي كده ريجس مراد شيطان ده يعني اللا دخلكم بني شيطان مسلط كي وغدا ددو مرقرش. وهذا صراط ربك مستقيما او دالارا ددربستانيغا قد فصلنا الايات يقينا بتفصيل سربان كريدي من غايتنا لقوم يذكرون دار قوم دبارا تشنسي تخلي لهم دار السلام عند ربهم ددوي دبارا كورد سلامت يا دي بنيز درب ددوي كورة السلامة يا سمراد دي جنت. وهو وليهم بما كانوا يعملون أو غمدت قارد دوي دي بسبب داغ عملونو چي دوي بكوال. وصلى الله سبحانه وتعالى داغ خد مؤمن حال بيانكو نوز دا كافر حال بياني كاغب بيري دي أو كإنسان دي. ويوم يحشرهم جميعا او باغور چراجم بكي دوي لرطول يا معشر الجن وبوي دلي دبيريانو قد استكثرتم من الانس يقينا دير كسان قمرا كري دي تاسو دي انساناننا دوي تبا داوي لشي چه بيريانو دير انسانانو بستاسو عبادت كو استاسو نبه پناغوختا وقال أولياؤهم من الإنس أو بوي دوستان دوي دينساناننا كم جري بيريان وسر يوزيو شاقم قمره دي أغم جهنميان دي أغوي بسوي ربنا يا رب زمنغا استمتع بعضنا ببعض فايدي أغستي دي بازو زمنغا ببازو سرا يعني يوازي منګ د پیریانو فائدې نه لري غستی بلکې د پیریانو هم زمنګ نه فائدې غستی انسانانو به د جناتو په ذریعه د مصیبتونو او د بدو کارونو پناه وخته د هغې په بدله کې به څه کېدو د دې جناتو د پیریانو به تعظیم کېدو کنه پیریانو به یې دا کار وکوي دغه کار وکوي دوی بهله دا کارونه کول نو فائدې غستې دي د پیریانو جهنمیانو د انسانانو جهنميانو نه او دغه شند انسانانو فائدې غسیل چانه د پیریانو دونه شریک دي. وبلغنا اجلنا الذي اجلت لنا او ورسیدو منګنی ټی زمنګا غیت چتا مقرر کړی د زمنګ د پاره. قال او بو یلا النار مثواكم ور زیدو سیدو استاسو دے خالدين فيها هميشه به باغيك الا ما شاء الله مگر هغه چې وغواړي الله. ان ربك حكيم عليم يقينا رب ستا حكمه ولا فؤاد. وكذلك ودغشان دلته اوس دوه معني دي دغشان مسلط كو يا دغشان ملګري كو. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا او دغشان ملغري كوم من باز ظالمان دباز سرا بما كانوا يكسبون فسبب ددي چه دوی با كول دائي چه کل دعوت كي نو اللوي چه لطول ظالمان برا جمع كي زكا چه ظالمان ده ظالمان و ملغرتيا كي طول بعد بخلاف رجم کی دو معنی بگی دا پرتر و کذالک نولی دغشن مسلط کو یعنی من بعض ظالمان پا بعض من مسلط کو پیریان پا انسانانو بانی مسلط کو ذکر چی دی انسان کی ظلم دے دا غیر ظلم دلاسا او دا غا شرک دلاسا اللہ سبحانه وتعالی پا دا معنی غا پیریان مسلط کرو. یا معشر الجن والانس اے دلی دا پیریانو انسانانو ألم يأتكم رسل منكم أي نور غليتا ستا بيغمبران ستا سنا
يقصون عليكم آياتي تبان والبيت ستايتنا زمان وينذرونكم لقاء يومكم هذا أو يرى وليت أسود ملاقات دور زيستا سناج يا غدادا قالوا بويغوي شهدنا قوايك ومنقا على أنفسنا بخبلوا زاننوا باني وغرتهم الحياة الدنيا أو دوك كري وغوي جند دنيا وشهدوا على أنفسهم أو قوايب كيب أخبروا زان نباني أنهم كانوا كافرين تبي شكوا وغوي كافران أخبروا بدار سو مني شاو يا الله بيغمبران مو كتابون مو خبس من قبل بخت ذلك دا بدي وجاء أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم چین دے ربستا تبا کون کے دیو کلی بظلم سرا و اہلوها غافلون او چیو سیدن کی داغینا خبری یعنی اللہ سبحانہ وتعالی چی دا کر کے دا پیغمبران را لگی دا دیر پارا چی دی انسانان و پیریانو تا ہدایت ملوش قیامت کی دا کافران بیا سوزر و بانا جوڑنک ولكل درجات مما عملوا او دهر يو دبار مختلف درجي دي دوجي دا غامل نوجد يكري دي وما ربك بغافل عما يعملون او ندي ربستانا خبر دا غسنا جدو يكي وربك الغني ذو الرحمة او ربستا بی حاجت دے خاوند رحمت دے ایشا یذیبکم کو غواڑی اغنو ختم بکی تاسو ویستخلف من بعدکم ما یشا او نائبان بکی ورستو ستاسو ناغسوک چی غواڑی کما انشاکم لکه سنگی چی پیدا کری تاسو من ذریت قوم آخرین دا اولادو دا قوم نورنا در اللہ غا بے حاجتی دا سیجی تا اس تا ایس زورت ندرم اللہ وی کزو غوارم تاسو بختم کم او پا تاسو بسی وروس تا دیسی قوم راولم بل نوے قوم لیکن سنگ جمی تاسو پیدا کری انما توعدون لآت یقیننا غازاب چی تاسو سر وادکی خام خارت لن کرے وما أنتم بمعجزين أو نيتا سواجزكون كي الله لرا قل أوايا يا قوم اعملوا على مكانتكم اي قوم زما عمل كوي بخبلا طريقا إني عامل يقينا زهم عمل كون كيمان فسوف تعلمون نزر دا چی پو بشی من تکون له عاقبت الدار چی سوک دے چی بدا غد پارا انجام دا کور دا خیرت انہو لا یفلح الظالمون یقینا ظالمان نکامیابی وہ سدی آیتنا بات با اللہ سبحانہ وتعالی دا جاہلیت دا وقت مشرکانو یو سو رواجونه ذکر کوي عبدالله بن عباس رضی اللہ عنہما وی که د عربو د جاهلیت رواجونه ګوري نو د سورة الانعام د یو سل شپږ دیرشم نمبر آیت نه وی مطالعه کوي وی ګوري د دې جنب الله سبحانه وتعالی د هغوی هغه رواجونه او هغه طریقې چې د عبادت هغوی د ځان نه جوړې کړې وي د شیطان په امر سره هغه به الله بیانوي وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا أو قرزي دوي ألا لدى غينة بيدا كريد يلا دفصلون أو دسارون برخا فقالوا نويدي هذا لله بزعمهم دا برخا دا لا دا بقمان ددوي وهذا لشركائنا او دا برخ دا شريكانو زمنگ دا
فما كان لشركائهم بس أغبرخ شيد شركانو ددوي فلا يصل إلى الله نغن رسيق اللات وما كان لله أو أغبرخ شيد اللات باردا فهو يصل إلى شركائهم نغن رسيق ددوي شركانو تا ساء ما يحكمون بدد أغفصلا شدوي كي وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم أو دغشان خيستكر دير ديرو دا مشركان تا وجلد بچوخ پلو محبت شركان داغوي يعني محبت دي معبودانو دوی تا دا خبر خيستكر دي جراخ پل بچي وجنه نو شیطان ته دا خبره خیسته کړی دا رزق د تنګی د یری نه اولاد وجل د شرم د لاسلونه وجل نو دلته کدی سی وای نو د شرکاو نه مراد به شیطان شو او کدی سی وای چې دغه بوتان دی هم د شیطان امر دی او که دغه بوتان تی خاص واغستې شي نو بیا مطلب دا شو چې دوی د خپل بوتانو سره دومره محبت کوي چې دوی په نوم باندې خپل بچین قربانی او دیشی کار دغه کړو عبد المطلب کله چې عبد المطلب دا منخ ته وکړه چې زه به خپل بچی وجنم پلانی بوت ته پاره یا د پلانی ته پاره نو بیا د رسول سم پلار پیدا شو نو بیا زړه نه کېدو نو د هغې په بدله کې سل اوښان ورکړو او واقعه به ته اوس ته معلوم نو دا به هغوی کې دا عادت و یعنی ددي د دې معبودانو لپاره خپل بچی موجل دومره قرباني به ورکوله ورنه نن سبا مشتي که چېرته د پیر سبا مرو کوجرا یو بچی به مړ کو دي شي دی د مخ کې ورځ کې ما په خبر کې کته چې په کراچي کې یو کسي نیولې او سزا په هغه باندې درچې چې کوړمه خاله راغلی وو علاج د پر نو دوه ویلو چې تاسو به خپل کشره ماشوم د بوجنی نو به علاج کی نه غوي وجل او به کور کې خخ کړه او دبر متاثرې د مشرکان د خپل مشران نه او د خپل معبودان نه ولیا د بالله او کله الله د پر وتو نه د موز وتم ګران دي چې د جمعه تر شپې 15 منټو الله ته سجده ولګو دوه ګران او کله د معبودان وته دی وي چې بچی مړه او لالیکا نو دغه تم تیار دي ليردون د دې د پاره چې تباکی دوی ولی البسو علیهم دینهم او ګډوډ کی په دوی باندې دین د دوی ولو شاء الله ما فعلوا او که غوښتي الله نو دوی به نه وی کړی دا کار فذرهم وما يفترون نو پرید دوی د هغې سره چې دوی څه دروغ جوړوي وقالوا اووی دوی هذه أنعام وحرث حجر ذا ساروي دي أو فصلنا دي بندي لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم نبخري دي لرا مگر آغا سوك چه غوارو منگا پا گمان ددوي وأنعام أو نور ساروي دي حرم الظهورها چه حرام شوي دي شاگاني داغي وأنعام أو نور ساروي دي لا يذكرون اسم الله عليها چنا دینم دل پاغي باندي افتراء عليه دروغ جوړول دي په الله باندې د عربو مشرکان عادت الله ذکر کوي د ځان احکام جوړ کړیو بس ساروي وې دا بندي بس د دې چې دي شاګان حرام دي په دې بس ورلی نه کې په بس باندې به الله نوم نه غستو سيجزيهم بما كانوا يفترون زرد چې سزا به ورکړي دوی ته په سبب داغي چې دوی دروغ جوړ کړي وو هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا وهذا كتاب أنزلناه مبارك أو دا كتاب رالي قلدي منقى بركة والدي
تعویزونه دی جوړ کو ها برکتونه والے یا بخکولی نقشه کی ولی کی سړی بیٹک په مزدار ښکاری په ګاډی باندې چې نشته لیکلې یو آیت خون کوي کنه په هوټل باندې ولی که په دکان ولی که برکتی دی نه بد نظر نه به بچ دا زموږ د خلکو طریقې الله سوی وهذا كتاب انزلناه مبارك ده بركته عليه فاتبعوا نتابع داريو كيد دي كتاب دي دبر نازل كده كتاب داريو كي عمل بيوك واتقوا ويريغي لعلكم ترحمون دي دبر جبتا سبان دي رحمشي هذا كتاب الاول نازلكم وزرونا بختمي ان تقولوا دي دبر تشي ونويتاسو إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا تبشك نازل كريشه وكتاب دودل ومخك زمننا سوق دي يهود نصارى وإن كنا على دراستهم لغافلين أو يقينا هو من دل وستو داغويننا خبرا من داغوي بجب نفويد يا الله تابا من تم كتاب نازل كري الله يدري بارا من القرآن نازلكم أو تقول يا ونواي لو أن أنزل علينا الكتاب كنازل شويب ومن باند كتاب لكنا أهدى منهم نخام خويب من دير هداية ولاد دينا فقد جاءكم بينة من ربكم يقينا راغي تاسو تخكار بيان درب درب استاسنا وهدى ورحمة وهداية ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله بسوك دي دير لوي ظالم داغچانا چه دروغ جنگن آياتنا دالا وصدف عنا أو مخلي داغينا سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا زرده چې بدل به ورکو موږ کسانو ته چې اوړي د آیتونو زموږ نه سوء العذاب بد عذاب بما كانوا يصدفون په سبب د هغه چې دوی اوړي د حق نه اوړي د دې اوړېدو د لاسه به الله سبحانه وتعالی هغوی له سخت عذاب ورکوي هل ينظرون الا ان تاتيهم الملائكه انتظار نکی دوی مگر د دې چې را بشي دوی ته ملائک او یاتی ربک یا را بشي ربستا او یاتی بعض آیات ربک یا را بشي باز نخی د عذاب د ربستا یعنی دوی دا وخت پورې په انتظار ایمان نه راوړي ګوره دې خبرو ته نه استی کو یوم یاتی بعض آیات ربک فاغور چرا بشي باز نخي د عذاب دربستا لا ينفع نفسا ايمانها فايده بنور كيهن اس نفس تا ايمان را اول داغ لم تكن امنت من قبل چني را اول ايمان مخي د دينا او كسبت في ايمانها خيرا يعني نيكلي بحال د ايمان خبل كي نيكي دا بوره دلن حدیث ته امام بخاری راوړی چې کله نور د مغرب نه راوخته قیامت پر راځي او چې کله خلق دا نه خويني نو ټول خلق به ایمان راوړي ته چې بخپل سترګې ولې چې نور د کم تر پر راوخته مغرب نه ټول به ایمان راوړي خو په دغه ټیم کې به ایمان راوړل فائدہ نه ورک چې څوک د مخکنه مسلمان نه یا مخکنه نه کیری نه کړی آخرك مستثنى دي قل انتظروا إنا منتظرون توايا انتظارك ويقينا من قوم انتظارك انكيو إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا يقينا كسان چه تکڑی تکڑی کڑی دیخ پل دینا و دیا غوی دلی مختلفی لست منهم فی شئی نئے پیغمبر تددوین پس شکین یعنی ستا دی کسی کار نیشتی نتا دوی تیویلی دی چی دلی جوڑی کئی فرقو بانی رد شو پا تنظیمونو پا دلبازی بانی او منگا مخ کی دیبارک نصیت کڑی
انما امرهم من الله يقينا كار دوي سپارل شوي دي الله تا ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون بیا به خبر ورکی دوی تا دا عملونو چې دوی یې کوي مخکې ک الله سبحانه وتعالی هغه خلکو ته دمکی ورکړی چې الله د خبر مخالفت کوي نو اوس دا طاعت کوونکو دپاره زیری من جاء بالحسنة فله عشر امثالها چا چې راوړه نیکي نو یې به هغه لره لس چنده ثواب د هغې ومن جاء بالسیئه او چاچی راوڑ بدی فلا یجزا الا مثلها نو بدل بنور کڑی کی یا غتا مگر پا مثل داغی وهم لا یظلمون او غوی سر بزلم نکی اوز دی روان ایتونو کی دی صورت پر آخری کی ودری ایتونو پا دی که اللہ سبحانه وتعالی رد کی پا مشرکانو پا یهودو پا نصاراو بند چی تاسو دا ګمانونه کوي چې موږ د ابراهیم علیه السلام په لار باندې روان یو الله خپل پیغمبر ته وایي چې ته دوی ته ووایه چې ته په کومه لار یو ابراهیم علیه السلام کوم منهج نو اصل تابعدار د ابراهیم علیه السلام دا پیغمبر دی او دا مؤمنان دي کوم چې د پیغمبر په لار روان قل ته ورته ووایه اننی هدانی ربی یقینا هدایت کړی دی ما ته رب زما الی صراط مستقیم لاری نیغی تا دینا قیما چی مضبوط دین دے ملت ابراہیم حنیفا ملت دے ابراہیم علیہ السلام دے چکلکو بتوحید بانی وما کان من المشرکین او نو غد مشرکانونا قلت ورتوایا ان صلاتی و نسکی یقینا منزما و قربان زما و محیای و مماتی او جن زما و مرگ زما لله رب العالمین خاص اللہ لردین چی پالون کی در طول عالم دے یعنی جنم دا اللہ دا پارا تیرو مرکی گوام دا اللہ دا پارا دا موحد ایمان دے لا شریک لہ نشتی شرک دا اللہ سر و بذالک امرت او پا دی سر حکم شوید ماتا و انا اول المسلمین او زاول دا منون کن یمام مشرکانو دعوت ورکڑو کن رسول سمتا چی تراش زمان دری بوتانو بندگی کوا قل تورتو آیا اغیر اللہ ابغی ربا ای سوا دا اللہ نو غالم بل رب وهو رب كل شيء او غرب دهر شده ولا تكسب كل نفس الا عليها او نكي هس نفس يوكار مگر وبال بي باغ باندي ولا تزر وازرة وزر اخرى او نپورت كي او پورت كون كي بوج ده بلچا هر چا تا بدا غد گناونو اغا جزا ملوی ثم الى ربكم مرجعكم بیا رب ستاسو تا واپس کیدل ستاسو دی فینبئکم بما کنتم فیه تختلفون نو خبر بدر کی باغی چی تاسو باغی کی اختلاف کو وصلی اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر بیانی چی لہ دنیا دا امتحان و دا ازمیخ زیر دا پر اللہ سبحانہ وتعالی دی انسانانو تا مختلف درجی ورکڑی مختلف حالات تی چی ازمی خوشی بدوی بانی وهو الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ او اللہ غزات تی چی گرزولی ایتاسو نائبان دزمکی یعنی پیو بل بسی ورس ترازی وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضِ دَرَجَاتِ او چت کړي دي باستا سو د پاسه د بازو په درجو کې د علم په درجه کې د مال په درجه کې پولیو شان نه دي ليبلوکم فيما اتاکم د دې لپاره چې امتحان کې به تاسو باغی کې چې درکړي دي تاسو ته ان ربک سریع العقاب
يقينا رب استاذر عذاب وركون كده وإنه لغفور رحيم أو يقينا أغا خام خاب خنك رحم كون كده مؤمن تبتر شيء الله سبحانه وتعالى داخل جون الامتحان دبارة پیدا کرده دی ناغب یا اللہ سبحانه وتعالی بندگی کی او کافر او مشرک دی زناور پشن جون تیری دی طرف تی سوچم نشتی چی اللہ زیر دنیا تر علی گلی دی امتحان دا پارا ام دا زمیخ دا پارا ام دی سر چلی زمان دا درس و مختتام تورسیدو او دا اللہ بتوفیق سر سورة الانعام و مختتام تورسیدو انشاءاللہ پر روان درس کی بدا سورة العراف نشورو کو هذا و باللہ التوفیق وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.